لګریوانه می خوشبو تر وسه خيجي لګریوانه می خوشبو تر وسه خيجي چې بیګادې راته لاس پسینې خې خود پتن می د فراق لمبه بلیږي داشنا جمال بے حد د پې مخ ہے سلامونه نیک هله احترامات ستا سرو ریم سجاد يم قدرمن تاسو ګورو فاټو ټوډي یو زلی بیا تاسو په خدمت کې د در ادم خیل د سیمینا حاضر يم امید لرم چې خبو د صحت په جامع کې به پټ وو علامه تل خوشاله آباد لرا قدرمنو ادبی پروګرام سره یو زلی بیا حاضر يم د در ادم خیل نه نن سره گران ملما محترم جمال افریدی صاحب ناستا هغه سره به خبرې اترې هم کو د در ادم خیل اوسیدونکو دمو کوشش دا وی د فاټر ټوډي چې لالونه د ایرونه راوباسو قدرمنو ډیرو مینوالو غوښتنه وه چې جمال صاحب لاړ شه او د هغه نه موږ څه ریکارډ کا وخت په منځ ځای کوم جمال صاحب سره به خبرې هم کوو او د هغه نه به خوږې خوږې غزلې هم واورو مو سره اوسو جمال صاحب د فاټر ټوډي په دې ادبی پروګرام کې دی ته هرکلی ستړي ماشي یم ټولو نوال خو سجاد صاحب ټولو له سلامونه نیکې هیلې احترامات او د فاټر ټوډي زه ډېره زیاته مننه کوم چې په دومره مصروف وخت کې راغلو مولای ټیم راکړه ډېره زیاته مننه یې کوم چې د کوم کار او زیار تاسو شروع کړی دی په دې باندې هم زه ډېر تاسو له داد و ډاډ در کوم ډېره مننه کوم خوشحاله بود زه تعلق هم یاسم د در ادم خیل د سیمې سره ده یا فریدی خاورې سره ده او په کام باندې زرغون خیل یم کنده مې محمد خیل ده او د بابوزو کلي سره مې تعلق ده سجاد بھائی لیکل خو اسکول په وخت کې ما څه ټیم کوشش کړی و 96-97 خبره بی خو بیا مو هر څه رد کړلو بخنه غواړم د ټولو ادب زو کنه او یا ادب سره تړونکو خلکو نه او بیا باقاعده آغاز چې کوم ما کړی دا تقریبا د 2014 اینډ نه ما کړی دا په سعودي عرب جادې ښار کې دې نه مخکې چې کتابونه خو چپ کېدلی شي خو ما خپل دا سوچ ته چېره مطلب کومه پورې دمو د عقل نوي ځوان شوی وخته مو نه اسمینه پورې ما څه اراده نشته ده بل تاسو د هغه تپوس وکړه دی یو استاد مې استادان خو د شاعرۍ په دنیا کې د ما ډېر دي او زه یې منم سر په سترګو باندې خو د غزل د اصلاح استاد چې کوم دی ما د هغه د میدان سره تعلق لري د تیرا خاک افریدی صاحب خپل نوم مبارک چې کوم دا سید رحمان ده او تخلص چې کوم دا خاک افریدی ده قدرمنو دا جمال صاحب مختصر تعارف مواردل دنه به سواور هم وخت منه ځای گاوم جمال صاحب چې کوم دې مودې فاجر دی کتون کې دی مسافر دی وطنوال دی په مو باندې مسافر زو کاول اسن سجاد بھائی الله دا ټول خوشحال لري مو وخت په لمات وړې ته وې یو کا خدای دا وکي چې خوخي شي اول به ته یو شعر وایم چې داستاری رانه هم سره د سر یوړ وختونو داستاری رانه هم سره د سر یوړ وختونو څه ظالمه زمانه ده څه بیرحمه زمانه ده سجاد بھائی مطلب ده چې رڼا خوره وه خو د سترګو بینایی مې نه وه رڼا خوره وه خو د سترګو بینایی مې نه وه په خوشحالۍ کې هم د غم نه جدایی مې نه وه رڼا خوره وه خو د سترګو بینایی مې نه وه په خوشحالۍ کې هم د غم نه جدایی مې نه وه کتا به خوب کړو دولتمند ما به هم کولو اوده کېدم به هم خدا چې طلایی مې نه وه کتا به خوب کړو دولتمند ما به هم کولو اوده کېدم به هم خدا چې طلایی مې نه وه او ما به د ستا د پاره سترګې تورې کړې وې خو ما به د ستا د پاره سترګې تورې کړې وې خو خډې رانجه و غم او دغه سلایی مې نه وه مننه په دومره غټه خاریه کې مې سر وبیللو په دومره غټه خاریه کې مې سر وبیللو منډې مې وکړې خو هیڅ چرته بنایي مې نه وه په دومره غټه خاریه کې مې سر وبیللو منډې مې وکړې خو هیڅ چرته بنایي مې نه وه او جماله دومره غټ محفل کې هم تنها پاتې شوم جماله دومره غټ محفل کې هم تنها پاتې شوم په ډېرو خپلو کې هیچا ته آشنایي مې نه وه
سجاد وای لغونی بیتونه سیوا دی بخانه بغړم جی مطلب دا سیدا چې په کوم ازم چرته روان يم او تر کومه بزم په کوم ازم چرته روان يم او تر کومه بزم په خپل منزل باندې حیران يم او تر کومه بزم د ورځو شپو گردش ته نه ګورم قدم اخلم د ورځو شپو گردش ته نه ګورم قدم اخلم تر څو ژوندون دی څو بزوان يم او تر کومه بزم تحریک يم داسې چې څنف او تاوان مې نشته تحریک يم داسې چې څنف او تاوان مې نشته څه مې مقصد دی څه بیان يم او تر کومه بزم او مضمون د ژوند يم د منزل پته مې نه لګېږي مضمون د ژوند يم د منزل پته مې نه لګېږي د تتو تورو یو عنوان يم او تر کومه بزم او بوج د ژوندون لکه د ټال په د ټال به زنګومه تر څو بوج د ژوندون لکه د ټال به زنګومه تر څو او تر څو به زنګم او ځان يم او تر کومه بزم او منزل به څو مومم سب خپل مقام مومم منزل به څو مومم سب خپل مقام مومم د ړندو خلکو یو کاروان يم او تر کومه بزم د شهید بیا وړ ډیر خوشاله مننه منزل به څو مومم سب خپل مقام مومم د ړندو خلکو یو کاروان يم او تر کومه بزم دومره همت دومره مزل او د الفت سره تلم دومره همت دومره مزل او د الفت سره تلم خم شولم لامی وس پزان يم او تر کومه بزم نور می توان نکیږي د تلل و آشنا لاس را کوا نور می توان نکیږي د تلل و آشنا لاس را کوا زه هم ژوند یم یو انسان يم او تر کومه بزم څوبه په منډه منډه زم در پسې خوار ژوندونه څوبه په منډه منډه زم در پسې خوار ژوندونه څوبه تکړه يم پهلوان يم او تر کومه بزم مننه په دومره دوړو کې را تیر شوم هنداره نه وینم په دومره دوړو کې را تیر شوم هنداره نه وینم جمال او ګوره کوم شان يم او تر کومه بزم وا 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 دا بیا وې ډیر ښه په دومره دوړو کې را تیر شوم هنداره نه وینم او جمال او ګوره کوم شان يم او تر کومه بزم وا چې مسله دا سیدا اول به یو شعر وایم چې جمال اول نفس ته پسجده کا جمال اول نفس ته پسجده کا بیا به هله د سجده په مطلب پوي شي او د امکان نه ناممکنه پورې لاړم د امکان نه ناممکنه پورې لاړم بس یو لفظ يم تر ساکینه پورې لاړم او په خپل ځان کې بندګي مې پیدا نکړه په خپل ځان کې بندگی میں پیدا نکڑا لظاہر تر باتیں نہ پورے لاڑم پدے وقت کے یوں منصف انصاف رانہ کرو پدے وقت کے یوں منصف انصاف رانہ کرو ددے دور ہر مومن پورے لاڑم پدے وقت کے یوں منصف انصاف رانہ کرو ددے دور ہر مومن پورے لاڑم او پموقع بے گناہ میں گواہ نشو په موقع بے گناہ میں گواہ نشو د هر یار او هر زامینه پورې لاړم په موقع بے گناہ میں گواہ نشو د هر یار او هر زامینه پورې لاړم او د اذان په معنا پوه نشوم جماله د اذان په معنا پوه نشوم جماله د وخت هر یو موازینه پورې لاړم ډیر ښه لم لبا ډایرک ډایرک راشم چې آغاز د محبت می داسې کړه سر خړلې آغاز د محبت می داسې کړه سر خړلې گریوان می تینا تار تار دی راوړې سر خړلې وا وا آغاز د محبت می داسې کړه سر خړلې گریوان می تینا تار تار دی راوړې سر خړلې او هغه چې دستا لارې پاگل شپاورت سارلې هغه چې دستا لارې په پاگل شپاورت سارلې هغه زنجیرونو کې تړلې سر خړلې او ستامینه کې مجنون شولو اوس در پدی کو ګرځي ستامینه کې مجنون شولو اوس در پدی کې دی کو ګرځي اوس راغله لیتا غو خوې شړلې سر خړلې
فریاد هم د خپل نه نزي ډېر بې زوره شوه فریاد هم د خپل نه نزي ډېر بې زوره شوه تمام عمر دی خلو ډېر چړل سر پړل او ایسو کې پتیاره کې را تخکاری چې جمال ایسو کې پتیاره کې را تخکاری چې جمال اوف هو کنه هم زم سر پړل سر پړل یارانو کې مې یو آشنا مثال پاتې کېدم یارانو کې مې یو آشنا مثال پاتې کېده مودام به په هر غم کې راته ډال پاتې کېده دا بیت تا سکر سے بلم ڈالی ہوئی اتا سو لدیم ڈالی ہوئی مطلع یارانو کې مې یو آشنا مثال پاتې کېده مودام به په هر غم کې راته ډال پاتې کېده دا خدا ستا سخار کې مې پیدا شو د شپې ځای دا شکر چې مې دلته کلیوال پاتې کېده مننه اکثر به تا کوله چې په سرو شونډو خندا اکثر به تا کوله چې په سرو شونډو خندا لازم به مې په وچو شونډو سوال پاتې کېده دا زړونو کې خورم و ابس غلط فهمي دا زړونو کې خورم و ابس غلط فهمي دا ځکه خو به لږ څه کې وصال پاتې کېده او یاد خو به دې وي کنه چې ماله به راتلې یاد خو به دې وي کنه چې ماله به راتلې اشنا چې کله کله دې رومال پاتې کېده او خالقه ستا په ځمکه به چې چا غرور کول خالقه ستا په ځمکه به چې چا غرور کول لازمی و چې هغوی لره زوال پاتې کېده ډېر ښه شه مننه او دغه ای جونګړه د خالی خالی خاموش دغه ای جونګړه د خالی خالی خاموش عدل تویرانې کې به جمال پاتې کېده بیا وای ډېر ښه دغه ای جونګړه د خالی خالی خاموش عدل تویرانې کې به جمال پاتې کېده سجاد بھائی تاسو خو مولا و دومره لاندې څنګه وخت راغللو او دومره وخت مو راکړه په دې موقع باندې به زه کتونکو لام د کتاب وښیم د مې والد صاحب کتاب ده الحمدلله هغه هم شاعر ده او یو تره مو ده هغه هم چې کوم ده شاعر ده خو اتره والا مو څه کتاب نشته والد صاحب کتاب مو ده تور غرونه او زما ستړي قدمونه دا به سجد وایي تاسو الله وایي تاسو ټول چینل له بلکې فاټه ټوډیله دا یې مای طرف نه ډالی وي دا تاسو قبول کو ډېر زیات آباد وسو قدرمنو اجازت بده نه غاړم د ډاکټر علي صاحب په دې شعر باندې چې په دره کې کاروبار تورې ټوپکې په دره کې کاروبار تورې ټوپکې د علي لاس کې ګلونه کتابونه د دې شعر سره خپل ورور ایم سجاد له جمال افریدی صاحب له نوست ټولو ملګرو له ویرکو اجازت په لویه لامه سپارم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته